د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استاذ ټام ويست په دې نظر دی چې واشنگتن باید له طالبانو او نورو افغانانو سره په هړ ډول تعامل کوي بشري حقوقو ته لومړیتوب ورکړي ويست د بشري حقوقو د ورځې په مناسبت د یو لړ ټویټونو کترات کليک لې چې د نورو حقوقو سربېره په افغانستان کې د مطبوعاتو او د هواددو سدونکو لپاره د بیان ازادي ساحه تنګه شوې ده د ټویټ په یو برخې کې راغلي د بشری حقوقو ورځ درپه یادوي چې د افغانستان میرمنیان او نجونې په تعلیم، کاروبار، حرکت او سیاسي ژوندانه کې له بیدفع محدودیتونو سره مخامخ دي. د بشری حقوقونو ورځ هر کال د دسمبر په 16 نیټه لمانځل کیږي. خو په افغانستان کې دا ورځ د بی لا بی لوګوندو په جوړولون منځل کیدله. خو د طالبانو په حکومیت کې د دې ورځ د منځولو څرګ نشته. په داسې یو وخت کې ډېر حکومتونه د خوځو تګلارې جوړوي او عملی کوي طالبانو د خوځو او جنو پر وړاندې ترټولو سخت اقدامات کوي د حقوقو محروموي او د سرګندېدو مخېنيسي د بشري حقوقو نړیوال اوراس په داسهار کې منځل کیږي چې طالبانو پر خوځو سخت مقررات وزه کړي دی او د یو څو دفترونو پر استثنا خوځې په دولتي ادارو کې ل کارکول منشوي دي د جنو منځني خونځي او لسی تړل شوی او خوزو تامر شوه چې له شری محرم پرته سفر و نه کړی طالبان وایي چې د شریعت له مخې د خوزو او انجون حقونه تجمن دي زما نظر دا دی چې متحده ایالاتو هم دغه سدریز دی قناعت ور نه ده کچیر ته دوی همداسې په یو عادي شکل باندې د افغانستان سره برخرد کوي دا وضعیت معمولا چې دمه ب کوي ولی کچیر ته دوی سومر کې او قران ته توجه کړي دا کديغي یو 100% هم د افغانستان په اړه توجه ولري زه باور لرم چې د افغانستان وضعیت به ښه شي او د روان وضعیت څخه به مونږ یو بهر تر وضعیت طرف ته ووځو د امریکا سفارت شارجه دا فر کارندکره د طالبانو لمشانو وخت چې د بشري حقوقو مدافعینو او د نړیوال ټولنې د حد سنم لاټړ وکړي د ملګرو ملتونو مرستند پلاوی یوناما د بشری حقوقونو وضعیت خورا جدي بللې او ل طالبانو غوښتي چې ټول هغه اقدامات لغوه کړي چې د افغانانو اساسي حقوق په ځانګړي ډول د خود زوان جن وښونه ل پامه غورځوي احمد شکیب د امریکا غا